افغانستان هغه د شتون راته روغ جوړ په خوشاله اوسې د سروبي په خسته بازار کې د سروبي په خسته بازار کې تاسو ته په جوړ پوری خسته ویډیو جوړو او خپل ځینې واخلې زموږ سره پاتې شئ منتیامو Now we're back.
بیا هم خره خلاص د سروبي د بازار خپل په لپوري ویډیو تاسو ولیدل هله نشه د پخې وړم ګرځنی وی افغانستان ایچ ڈی چینل سبسکرایب کړئ ګورې نه خان کېږئ مونږ ته اجازه راکړئ تر بیا چې تاسو ګران چوپړ کې زریګو تاسو خپل به هم څنګه دلاره باندې سپارو السلام علیکم.